ابن رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله، أما بعد، صلاة وسلام محمد وآل محمد، ما صلي على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. عزيزاني گرامي وماتمياني سید الکونین، دعا گو ہیو خداوند لسم شپا دے، ڈیرا سخت شپا دے، د دنیا کونچ کونچ کی دا ٹولا عزادار، دا ٹولا ماتمیان، دا ٹولا شیاخ پل حفظ و امن کی وسط لے کی محرام جلسونا متمنا امن امان سرا پے تکمیل تورس والے کی ذکر مکڑے ہو چھ اہل بیت و موت و بوندی چھو ذمہ دارے دی لن چونکہ فضائل بدور نکم بیان، صرف اکم امام حدیث چھ پاتی دے حقا غورم چھ تمام کم مختصر ٹیم کی تو سویا جلوس اٹینڈ کرے دے سٹڈی بشو ہوئی یوسول چہغا موت شیعاو نکی گی، چونکہ موت عقیدہ دے کالا چھو کاس دغی دنیونا رحلات وکی مرشی امام علی علیہ السلام داغی کابر ترچی عقیدہ مدے، او دا عقیدہ مو صرف محبات بنا بوندی نہ دے جوڑا کری، چونکہ امام علی علیہ السلام دے ہی یا ہارو حمدان من یموت یرنی، اے حریسا کومیو کاس روی زمین باندے مرشوالو اوالا البقابر کی مو علی کسی. لہذا علی علیہ السلام قابر تا رچی، اما جنا جو حلا حوید اسوال گئی چا قابر کی خو نہ دروازش تو نہ کڑکائش تو، امام علی علیہ السلام چنگی قابر تر جی صرف اندورت سے آم کہ یو انسان کمرے کی باندھ کی چوری جب آگا زندہ وی خوراک نوی رکوی چیکوک نوی رکوی دسی کمرے کی چاہدن دروازہ نکڑکائی دے باندھے تو جو ممو سرہ دے یو صلاح پوستو زہرہ بی بی باندھے ما صلی علی محمد چورا باغا زنداوی دویوری جی دریوری جی پینزوری جی چورا با زنداوی آخیر بیا مڑکی گی چکل حراکاس مڑکی گی مارگ فرشتہ چا اسرائیل دے آغا روح قابض کوی آغا تو کمی روغ للو چا نا دروازا و نکڑکا آئی وہ اسرائیل پو کمی روغو اسرائیل آلو فرشتہ جبرائیل دے چکلا دے دوئے دار تھا جبرائیل کلا درزی پر شکل کی رچی کلا دو حسین زنگویا سنگوی ہاوئے کی دورا تکات دے چا بغیر دروازی اکڑ کی رات لائی شنو علی چنگی نشی رات لائی او دویام سوال چا ہوئی دا کئی چا کربلا مجھے جنا مومنینو نا سوال وکی مو یونیورسٹی والا سٹوڈنٹس نا بیا ہوئی مترستوی واتس ایپ کئی یو چا چا غو سیپ کربلا اسما کینی
تاسو یې چې د شخاکي شفا دی عظیمه خاوره دی ویلې موته یې چې دی وجې نه څه امام حسین ورکې دفن دی دی وجې نه عظیمه دی خو نو څه امام حسین دفن دی امام حسین سره نوریا د یزیدي فوج خو و که نه هغه ملعونین کسان خو هغویا ورکې دفن شوي دي هغویا ورکې دفن دي دوی کسانو نه صرف اندوره پوښتنه وکوئ چې ته قرآن ویلې مچې کوې تو قرآن بغیر وضو لاس نشی لگوائی قرآن که خویا فرعون نمشتا قرآن که خویا شیطان نمشتا شداد نمشتا چکل تو شیطان نمی باندی بغیر وضو گوت نشی لگوائی قرآن تحرک باندی اشکال نرچی کربلا خوری باندی اشکال نرچی در یزیدی فوج دلاسه موچو اهل بیتو سر محبت کهو اصحاب دیئی ابن جوزی را لیکلی دی و سرا سرا ابو سعید خدری را لیکلی اهل سنت معتبر کسان دی اردو در روایت لیکلی دی کننا نبورو اولادنا به حب علی ابن ابی طالب مو با انصار و اصحاب با بچه و تا تربیت ورکول و تاویل مو با چا علی سر محبت ستوی فا اذا رأینا ان احدا لا يحبه کله چې مو متفاته ولګېدی چې مو بچیو کې جنه بچیو علي سره مینه نشته عرفنا انه ليس منا مو ته به پاته ولګېدی چې دا بچی مونه نه دی یعنی علي سره مینې دپاره شیا هونا ضروری نہیں ہے علی سے محبت رکھنے کے لیے اہل سنت ہونا ضروری نہیں علی سے محبت رکھنے کے لیے بریلوی یا دیوبندی یا اہل حدیث یا کرسچین یا یہودی کسی بھی مسلک سے ہونا ضروری نہیں علی سے محبت رکھنے کے لیے حلال زادہ ہونا ضروری ہے دا علی سره چې تاسو مینه ده اهل بیت سره مینه ده یاد وساتوئ تاسو شریف النصاب یوئ و طاهر النسل یوئ چې تاسو دلته راغلي یوئ نسل مو پاک ده رتم محبت چې هغه اهل بیت سره کوو دي واجنې کوو څه چونکه اهل بیت محبت رسول الله محبت ده اهل بیت محبت علی و علی محبت ده خدای محبت ده اتکل اغا سعیل تکل روغ للو بس پینزل اس منٹ اغا حدیث واندی خبر کام ختم آم روغ للو پختنی وکا یا رسول الله علمنی عملا یحبونی الله و یحبونی المخلوقون تستا پاتی دغا حدیث بیان مکو یو صحبی پختنی کبی یا رسول الله یو دسی عمل رتا وخیات خدای محبوب جور شام بندگان محبوب جور شام و یثری الله مالی دولت می ازیاتی و یسح بدنی بدن ما هم صحیح و سلیمی و یطیل الله عمری عمر می ازیات وی و یحشرنی معک تاسو سره محشور شم حضرت او ته فرمایش کی اذا اردت ان يحبك الله فخفيه کچری ردادی ته خدای محبت رسو کی خدای نه وډور شه کچری ردادی ته پبلک د عوام زړو کی مجوی پیدا شي محبت رسد خالق وکي فاحسن الیهم حسن سلوک ور سره کا خبر سره کا وإذا أردت أن يثري الله مالك كثير تو دا إرادوي تو مال و دولت د زیات شي فزکی هي بیا زکات و بسا او كثير تو دا إرادوي تو بدن د صحیح و سلیمی فصل ذوی ارحامك بیا سل رحمی و کخ پر خپلوان و سرا دا چوکی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا فرمائش کئی کچیری ارادہ دے زبادان دا صحیح و سلیم وی صحت یا بیوی شفا یا بیوی بیا سلی رحمی وکا خپل پلوانو سارا ورور دے پلور دے خصوصا بیا خپل پلوانو نا زیاد اہمیات خلخانی کی طولو نا زیاد اہمیات مورو پلور لری تو مور و پلار سر پکار دے سل رحمی و کی قرآن دی ولا تقل لهما افن اف نورتا و نئی مور و پلار تا وای حقو کسانو باندی دے حقو جوانانو باندی دے بدبختی دی حقا جوانان حقا کسان چا حقا
مور پلار ازوروي هغه مور پلار خبره نه مني حتی دی حد پوری میته جنا پاته ده ولګیږي چې ډیر داسې کسان شته چې هغه مور پلار باندې گزاریا کوي. رسول اکرام دی ایوی جوان جنازې ته کله راغلو احتضار حالات دی، احتضار حالات یعنی مرګ، اخیری سیلیوی دی. رسول اکرام ده ورته یی چې قل لا اله الا الله، او دا مستحب دی. تو سیا پکور دی دا ځوان کې عادت وچوئ، کله څه چې ته واقعا دی کیږي ته بیا مړ کیږي، زه بیا مړ کیږم، هر یو به مړ کیږو، کله تو سره چې ته چوک مړ کیږي اخیری وخت وی بیا لا اله الا الله ته تلقین کوئ بار بار، وته وایي چې لا اله الا الله ذکر وکړه، لا اله الا الله ذکر وکړه، چونکه شیطان انه لکم عدو مبین، شیطان یو دور واضح یو کله دشمن دی چې هغه تو اخیری لحظه پورې نه پرېږدي. احتضار حالات کیا ہوتا نوشوی خدای نیڑائی، لہذا تتسوا کہتا ہوتا لا الہ الا اللہ نے آیا چھما کہا گا عقیبات بخیر شی آخرات بخیر شی. رسول اکرام ویلی دلو چھ جوان دے و تیدی قل لا الہ الا اللہ ذکر وکا لا الہ الا اللہ یغد جب نخلصی کی و دا موتو سی دایوا خوش فہمے کی مبتلویو څه وسه قبر کې د څلور پنځه واړه واړه سوالونه دي، نو خو واړه دي شپې کول بچی ته پاتې دی، من ربک، من نبیک، من امامک، من دینک، من کتابک. دا پوښتنې کېږي نه کتاب د چیرې قرآن دی، نبی د څوک دی، پیغمبر دی، امامان د څو دي، دا پلانکای پلانکای دا امام دی، دین د چیرې اسلام دی، مذهب د چیرې جعفری دی. دا خو یې تاسو ټول اوس دا وشه، دا خو بیا موږ تاسو ټول پوس یو. حدیث دی کوم کاست دغه دنیا کې خزوان تیر نکو حرامو کې وخت تیر کړلو یاد وساتا، قبر کې چو چو کولا با اغلا دخبل پی غمبار نما پویر وی بلند آسا صلوات خاتم کوئی پی غمبار نما بونا پویر وی. رسول اکرام دو تیی چو قل لا اله الا اللہ ویا جب نخلصیگی. رسول الله سترګې وغړولې ویلې دغه ځوان مور شته خپو سرته یوه زنانه ناسته وتې، یا رسول الله زه یې مور یم. وتې ته خو د بچي نه خفه نه وي. ویلې ما تکلمت به ست سنوات شپې کاله کېږي، یا رسول الله خبرې مو سه نه دي کړي، مروره یم نه. رسول الله دي اندا خو چال دی چې د ژبې نه خلاصېږي، د جنکندانې ساخ دی اندي واجې نه. و تی زه رسول الله ته ریکویسټ کوم چې اوس به نارضي شه، ډېر سخت مرحلو کې دی، لمحو کې دی، و نارضي شه چې د زوی د عقیبات خیر شي. وشه غور ته ویله چې یا رسول الله ته ویله وشه زه مور یم، مور زل خو اسیا نزک وي، تا دپاره زه دغه بچي نارضي شوم، اغنه بعد یغه ژبه خلاصه شوه، لا اله الا الله ذکر یې وکړو. لهذا مور و پلار سره صله رحمي، صله الرحمه تحول الحساب يوم القيامة. معصوم فرمیش کی چھا کم کاس سلے رحمی کا ویخ پاک پلوانو سر خوی معشری کی خوی تحول الحساب يوم القيامة، دا قیامات ری جی حساب و کتاب اسان کوی. او کر دے وڑو وڑو خبر بوندی بائیکوٹ نوی، شرح صدر پکور دے وی. اون موتا پختون قوم خواسیا لگ زیاد شوٹ یو موتا ایمو تو سار کی لگی ایواد بھی پانکی زیوتی تویگی تیتا نوڑی چوتا نا، دا غلط خبر دے کچیر تر امام علی علیہ السلام شیعی زی امام علی علیہ السلام شیعی ہم پکور دے ایمو تو طول عمال ایمو تو نقش قدام پکور دے دا علی علیہ السلام عمال بوندی وی دا غوی کردار بوندی پکور دے ایمو تو نقش قدامی مگر تری کسرا ایمو تو فالو کو کچری وین انسان سره غلطی وشو په کار دی معافی کی دانات ست جنگ ته خبر ایو سیسل را قطع رحمی چو وکی ایتو دیر شکل زندگی کلا وقت کی دخ قطع رحمی نا درو کلو ترتی روایات دی، اما سیسل رحمی خند پیشنی سرا مسکراحت سرا مین محبات سرا ایو بل سمیلوی دلا دو ایتو دری کل زندگی دیر شکل جڑوی شل کل جڑوی. چو فوائدی دی دوی دری فیدی خیامو بس ختمان خبال خبر ادا فوائد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نی صلوات و سید رسول اللہ ذات باندی اللہ محمد علی محمد
اول فائده صله رحمی دا دی چې تهدین و سکرات الموت د مرګ کوم جنکندان واخ دی هغه اصولوي صله رحمی که چیرې تو صله رحمی دی ورور سره تره سره دغه دولت دغه پراپرټیز دغه شونه دی هاتې مکړلو چې هغه یوې خېټې نه یوه رحیم نه چې ما سره کوم بل ورور وتلی دی یوه رحیم نه نه میاشتې هغې هم هغې خېټې کې تېرې کړي دي مایا هغه ورور وشه بیا دغې ځمکې ته نه پرېږدم دغې پڼې ته یې نه پرېږدم دغې یوې مرلې ته یې بیا نه پرېږدم وشه دغه وخت کې بیا وروری ختم دی صله رحمی ختم دی مړي زنده بیل دي یوې ټوټې واجي نه خو یاد وساته مخته قبر دی سکرات الموت رسول الله دی چې ټول نه سخته مرحله امام رضا علیه السلام بل ځای کې آیي چې درې وختونه ان اصعب الاوقات ثلاثه ټولو نه زیات مشکل وختونه انسان دپاره درې وختونه دي وروره یوم یولدو و یخرجو من بطن امه اول وخت دا دی چې انسان دغې دنیا ته کله رسي مور رحیم نه بچه دانې نه هغه ډېر سخت وخت دی یوه بچي ته و هغه ژوړي ده ژوړي ځکه ژوړي ویلې هغه یو کائنات دی دغه خېټه بچه دانې چې کوم یو فوټ پورې دی یو دینه کم دا یې هغې یوه دنیا دی هغې هلته یې زندګي تېره کړله نه میاشتې اوس هغه نه څه کله بدلېږي بلې مرحلې ته کسه هغه متحري هم شپږ مرحلې دي انسان ایښي دي چې اول دغه خېټې مرحله دی هغه نه بعد بیا دنیا مرحله دی بیا دنیا نه بعد برزخ مرحله دی بیا قیامت و قبر مسله دی قیامت و حساب کتاب مسله او مرحله دی هغه نه بعد بیا جنت یا دوزخ ټولو نه سخته مرحله انسان دپاره برزخ دی امام رضا علیه السلام اول مرحله خېټې نه کله بچی راوځي دا سخته مرحله دی ویلې هغه یو خپل دنیا کې ادا دی خو یو شي ته تاسې سوچ دا وکوئ چې دغه بچی چې کله خېټې نه راوځي دوه منټه هغه سار اوبو کې ومنډه یو ټاپ وي یو اوبه وي چې وي ورکې ساری کیک دوا دوه منټو کې هغه مړ کېږي اندا مور خېټې کې نه میاشتې ما تو هغه د اوبو په ټولو کې وو سینې مخستله دوج کې مونته اوبه کم بیا سپتال ته یې پتله الله ډرا پته ولګه بچه دانې کې اوبه کمه دی اوبو کې ما ته زندګي کوله عجیبه قدرت دی د خدای خوراک مچه او حدیث پاتی شو بیا خدای که زندگی و یعنی با خوراک ما چه او خوراک ما دری نجاسات و تشه متیازا داک متیازا وینا دخوست زندایو و خوراک ما مور خیطی که رحیم که آغا نجاسات وینا با آغا ده من سیز ده مامیان دو خیان دو کمی بیماره ده آغا چکلا پرگننت شی آغا نباد آغا بیماره کتی گی آغا وینا منتقل کی گی نمزاری سرا موت آتا ده یو کنیکشنی ورکڑی وی نمزاری سرا دا آغا وینا چا آم وینا نا چورا شدید آغا نا جسا ده کچیری آم وینا کو یو که ولوی دالا طول کو یو ما او باسا او با اما کچیری دستانی سارو را داغا منسیز والا وینا دا کچیری کو یو تا ولوی دالا طول کو یو بس پکاوی نورا وینا که تو جامو سی داغا گواتی باند برا بار خاخا خو المزد کیگی دوی ستانی سارو را کچیری تو کپڑی پسی ولی گی دا المزد نکیگی آغا انمیاشتی موتا نمزاری سرا خوراک وو آغا بینا بیا چه دغی دنیا تا راغللو دره نجاسات سرا زندایو تشمتی آزا داکا وو بینا دغو که یو دو داری گی برو را تشمتی آزا دکا اوسوا دیره در دیره تو امرجنسی وار تر سوی داکا متی آزا دو دیره اندیشان سرا وینا دا نفس کتایی خالکن خود کشه که نفس کتایی دا وینا مدی یه لاری اکسپایر شوالی دره نجاسات سرا او دورا عجیبا یو پلید مشین ما اتاک اینا نا موجود ده چه دنیا دیر غریب ملکو یاد سی مشین نده جوڑ کرده لکه چنگ یه ما اتا نا مشین ره ده وا ویلی چه یو خوراک یو مشین تا واچا دورا نجش های و نه جوڑه وی لکه چنگ یه ما اتا مشین ره ده مهده مشین ره ده خوراک رزق نه ما اتا چه جوڑه ای ده بی انسان اوقات دیو اتک الله رب العزت قرآن که یا ایوه الانسان ما غرک بربک الكریم الذي خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک انسان چشی تو مغرور کرے یا ایوه الانسان ما غرک چشی مغرور کرے بربک الكریم اغ عظیم و کریم ربنا الذي خلقک خلق کرلی اول سٹیج کی
فعدلکا برابر کړلې پیسې پیسې پوځي دې کړلې هیګ هیګ پوځي بل سوچ وکا کا پیسې د هیګ پوځي وه هیګ د پیسې پوځي کومه جواب وي فصواک فعدلک فی ای سوره مشارکه تو ته زه خاطه دې کوم یو کیلو کنه تر څو شکلې ونه جوړوي څو پیسې ونه جوړوي ځان چیکا سل دوا سو پنځه سو زر دوا زر څوره ډیزاینونه هغه عظیم رب نه ته څه شي مغرور کوي وروره لہذا صلہ رحمی پا کرد اخبال مانزو کی یو بلتا تیتا یوسی سڑای کلاو آخی ضروری خو نده دینا تا بغیرات نه حسابی گی رو را ده ما پیغام رو را در مجلس کی بغیرات حقا کاس ده چا حقا خدای نوریا بی حقا گناه کوی خدای چشی نتا مانی کرده حقا کار تا کوی شراب ده چگی ده کاس که غیرات نیشتا نوزو بلا فحش کار ده کوی زنا ده کوی ده کاس که غیرات نیشتا مولا علی بیای ما زنا غیور القط غیرتمان کس هیچ کله زنا نه کوي غیرت بڑا جای کی دے بڑا جای کی غیرت دے اگر جای کی بے غیرت نہ نک چری تو چوتا تیتا یو لالا اگر یا بات شو تیا بات شو علی دی کی تو عزت نہ کمی گی ورورا سلی رحمی وکو خپل خپل وانو سرا کچری بای کوٹی چری دی پکور دے مینا محبت سرا انسان زندگی دی رکی تحوین و سکرات الموت اول فائدہ ای داده بس دغه فائدہ باندې ختمام خبره چې ایتو اگر مرگ شدید لمحی چه امام رضا علیه السلام یهی چه دویم مرحله دم پولون سخت انسان ده پاره یوم یموت و فیر الاخر و اهلها تو مانی روانه ده روانه ده رنی بیا با تو تا دا پا تاو لگی گی چه ما چه ویلا مولا علیه وجه که یهی چه الناس نیامون اداماتو انتهبو ده اگر خالق تولا خوب یاولی دی مول توس خوب یاولی ده ایت که اسلام آباد که چوکلان دنو که چوک چه خوب یاولیو ده چل تا پیر تی لاشی یوموتا اذا ماتو کومې ورځې چې مړ شولې اسرائیل ته مخته ودرېدلو مړ شولې هغه نه بعد بېدور شوې چې اخ دا دنیا چه وه حقیقت کې خو زه اوس زنده شولم د برزخ زندگی څه کله واکسي برزخ زندگی بیا دوره ستره زندگی دی دوره ستره لکه مور رحم په نسبت سره دا دنیا توره ستره وه اندوره دغې دنیا په نسبت سره برزخ زندگی ستره دی اوس دا کاینات توره ستره دی هغه ته خپله سوچ وکړه چورا سیاری نن سبا دریافت ولی چورا گلکسیرز و کهکشان دریافت سال سالر سیستم دی نظامی شمسی دی یوای و سیارا موتون چورا وریاده حتی نپچون سری چار هر عرب کیلومیتر موتون وریاده نپچون ایمو تا نظامی شمسی کی رچی ایمو تا نظامی شمسی که نپچون چاگا وریاده سری چار عرب کیلومیتر میرستر که موتون چودا کروڑ و نوی یا پچن ویلا کیلومیتر وریاده آقا دورا تخبلا سوچ وکا دا کائنات څوره دی خو دا یې موته کهکشان خبره دی یوه کهکشان کې څو څو لکه نظامي شمسي دي یمو ته نظامي شمسي نه د کهکشان مز ته سره څه ملکي وي نه ورته انګلیش کې ملکي وي یمو ته کهکشان هغه ته تقریبا 27000 نوري سال فاصله دی نوري سال نوري کال د څه ته ویلی شي نور رفتار څوره دی که زه دا بلب دلته ولګوم لندن کې ورته بټن کېږدوم او بٹن ہوئے ڈائریکٹ دا بلب چورا رفتار سر تیزی کی 3 لاکھ کلومیٹر پر سیکنڈ 3 لاکھ کلومیٹر پر سیکنڈ دا نور رفتار دے 27000 کال دا نور رفتار سر چلور شی کہ ایمو تا سی کہکشان مارکس تا بوارا سی کی دا یو کہکشان دا گا سی چو عربا کہکشان دریافت شوالا دا ایمو تا کائنات دے خوصی ادین پورتا بیا ایسنس واشا بیا نشتا وصول چاگا جای تا ورسی گی لکه اگه مور رحم نا داگه کائنات تو رواسی ده رو را اندو را بیا برزاق زندگی ساخت ده مولا علی ده نه جل بلغی که یایی چه اگه دیر ساخ واقع ده چه ما سرا زاد راه دیر کام ده و سفر دیر طولنی ده ما تا مختا لحاظا خواه وقتی روالا پا کار ده انداش پیوریجی دی انداد مغفرات پیوریجی دی مو تو دو پارا حسین علیہ السلامی و عظیم درسگاه جوڑ کری دی دیر مستری کرلوی معذرات نغوڑم موافید نغوڑم ستری استمانیوی بس را چوم اخیری چو جملے مسائب ہوتا دو لسم شپا دے بڑونو بختور دی حقا کسان چا حقا نن کربلا کی موجود دی تیا لک خپل زړه د سکر بلو ته یوسا
یوان نقشہ جوڑا کا کربلا بی بی زینب بندی بچ سوالو اور منا اولیو بی بی ڈیرا بے صبر شویوا مولا حسین پی دو چی وکڑل دا اولیو بی بی سینے بندی لاس کی خللو و دید خوری منا مخ کی ما بابا علی یا لور دے اگنا مخ کی ما ورور حسان علیہ السلام یا لور دے زبیا چم طول دنیا چی خو خیری و نکی صبر وکا سخت مرحلہ شستری بزرگوار لیکی چزا کربلا کی ما متمنہ کول لسم ریجی باندی کلا مد علی اکبر علیہ السلام مصیبات بیان کو کلا مد عباس علیہ السلام مصیبات بیان کو کلا ایچو ایوا ریجی باندی سبیل تا لسم ریجا سوچ کی وم چی چو مسائی بیان کو خوبی اولی شوالم خوب کی ارمنا زہرار تراغلالا مت دیئی چا شستری بزرگوار که امام نی سبا آغا مسائب دیار که چه حسین بیل کربلا که با تیش ولو خیمون روان و سخت ده حق کاسته لک تصور وکه ارورا چه چا تا ده زمن و جنازی یخی دی دورون و جنازی یخی دی دوریارون و جنازی یخی دی دیر سخت ده خود چه کلا امام حسین علیہ السلام بیل کربلا میدان کی پاتیشوالو تاریخ دری جملی خیلی دی مختلف و تواریخو جن دالی کلی دی چا مولا غاگ وکو حل من ناصر ینصرنا جن اتنا حل من مغیث یغیثنا جن اتنا حل من ناصر حرم رسول اللہ مطلب یو دے غاگی وکو چو چوکشتا چو دا حسین غریب مداد وکی یای چا تاریخ لیکی چا کلا حسین دا غاگ وکڑلو کسی چا خیماغو کیو شور آسک شوالو چا کلا حسین سترگی وارا والی چا دا کسی چا بیمار امامی و موت دور را غزنی دے خیمون درو وسی مولا غاگ وکرلو خورت اشاره وکرلو چا سجاد مولا خیمی تا نو بسا مولا را غللو خیمی تا سجاد مولای نو بسلو ویلی دل چی ایوی بلی خیمی کیا جڑاوا پختنی وکا خوری دا خیمی کی جڑا چنگی ده ویلی ورورا کل تا میدان کی دا بی کسی غاگ کرنه ده وڑا از غار گوہری نجور گردوالے دے ایچو قوت دنوی رچی یہ روایت میں پڑھا والو دورا ہاتا علی ازغار تک ہو دروری جنا چا مور سینی کی شودیا وچی وی حتا تاریخ لیگی چا جوڑی دو خود ازغار حلقوم نا آواز نواتالو مولا حسین ویر اغلالو ازغار تے ہوئی کی چوہوئی لہ زنیم خبر چوہوئی لہ خود جنہوں نے موت دے سی آئی تا ازغار تے ہوئی کی ہوئی لہ مو ازغار ازویا مو خیال دا ہر ملا گول ودر شوالے ازغار دا حسین کتا ویر اغلالو میرا باب دا حالات لی دلو اغنباد کلا غوری چا حسین ازغار میدان تا او بچی یو چلی او میرا باب مخیش والا حسین ای ازغار واقس دلو خیمی تنو و تا ارمن اوی لڑاوا حسین علیہ السلام حیران شوال چو ویلی اخیر مرد زڑی سی جی وڑو کے دے خو او میرا باب چو اکرل کل ای خیمی تنو بسلو وڑو کی کرتا یونی بدا لگرلو وڑی وڑی سترگی یونی توری کرلی اجرکم اللہ اجرکم اللہ فریاد وکا لسن شپالے ورورا لسن شپالے دسی فریاد وکا چو زہرہ بی بی دن رسی وال بیری سیگی وڑی وڑی سترگی ونی توری کڑلی لستوڑی ونی پوتا کڑلا ایوہ جملہ ایوہ توکڑلا ہوں میرا باب او دید واز غار زویا آریوی ورمانی خپل قربانی ورکڑلا ہوئی طول زیڑی و خوز چو اکو میں مو قربانی دیر والا دے ازغار رسویا ککول در تولگی دلو بیاو نشوڑی
ظلمان تر او بسلو ظلمان ته کی خللو لفظ یې استعمال کړی دی چې ستری بزرګار ډېره ښکلي جمله لیکلي دی انه یتلظا اتشه امام حسین جمله استعمال کړې او ظلمان فوجو د تندې نه مړ شولو یتلظا ټکی استعمال کړی دی یتلظا میشه هغه حالات ته ویلی شي کله میشه چې راوځي اوبو نه یو ځلې میشه یو ځاینه بل ځای ته تطراف کوي دې ته یتلظا نه شي ویلی لږ وخت تیر شي میشه مځای کې خپل جسم خوروي دې ته یتلظا نه شي ویلی اخري کې میشه لږ څه ټایم تیر شي او داسې وخت راځي چې مځای کې صرف سترګې ډپیږي هلته یتلظا د دغه حالات ای اصغر تندې دا حالاتو یتلظا اتشا اغنا وات عمر سعد حکم وکو اقطع کلام الحسین دو حسین خبری خاتم کا هر ملادو دی او من ساتا فموزا اسنع زتوکم و دی دی ایرما تفلا بی سهمی و ظلیم یو گول و تبریگ دوا هر ملادی ای و ازرائی تو رقبت ہو تلمو علو اسو دی ابیه الحسین هر ملادی ای چا موکلی گردن نیشنا و خستلا و عملی دلو چپلا گل مخاب کنلو یو گل ملندے کی کیک دولو دیا دلو سڑا پیگی گل دول بیگی ونی سلیم غاگ وکو چو چال دے ویلی ویلو او سلیم اپ دی نکسی کل زندی شنا و اخلوم خیمو کی وارڑا اور منا دے سار بوندی قرآن یخ دے سرید کو و سلیم السلام عليك يا ابن رسول الله